بل چې کومه موضوع ده هغه موږ سره د ایونت ټایپ ده. ایونت ټایپ نه مطلب دا دی چې زه 2-3 ایونت لګوم، خو موږ لا پته نه لګي چې کوم ایونت ټریګر شوی دی. زه په یو واره 2-3 ایونت لګوم، خو چې کله هغه ایونت کال کیږي نو موږ لا پته نه لګي چې کوم ایونت کال شوی، نو بیا تاسو کولای شئ د ایونت ټایپ واسطه معلوم کړئ چې کوم ایونت کال شوی. نو څنګه مثال ګوره، زه راځم دلته یو دب ما تیار اخیستی دی او دغه دب ته سټایل ورکوم. دلته زموږ چې کوم دب دی دا به راواخلي او دله به ورکړي چې ویډ به څونه وي، هغه به 300 پکسله وي. 3 هایټ به هم 300 پکسله وي. او د دې چې کوم موږ سره بیک ګراوند کلر دی نو بیک ګراوند کلر دی موږ سره دا رقم دی. سیو به کړم، د رابه صفه به ریلوډ کړو. صفه ریلوډ کولو سره دا زمونږه دف دی. اوس زه وایم په دې باندې ایونت لګول غواړم، نو زه څه وایم، زه ورته وایم چې دا کوم موږ سره دف دی، دا چې کوم دف دی په دې باندې چې کله ان خو ما تاسو تشریح کړو، په دې تاسو ملټیپل ایونټس هم لګولای شئ. همدلته لګوم مثال چې کله په دې باندې کلیک وشي یو ایونت، او بل چې کله په دې باندې ماوس انټر شي بل ایونت، چې کله ماوس لیف شي بل ایونت. صحیح شو، دا مې ورته لیکلو. او چې کله ډبل کلیک شي ډبل کلیک ډبل ایونت شو موږ سره. نو بیا به څه کیږي، نو بیا تر راشي فنکشن به کال شي، او فنکشن کې دنه به موږ ورته سوې موږ خپل کار کوم. مثال خبر زویم چې څوکا فلحال کنسول ډاټ لوګ ته راځم او په دې ویم چې هلو سیف راځم او F12 پرس کوم، دلته راځم سفر لوډ کوم. نو ګوره چې کله په دې راشم هلو مونږ ته راغی، لره مې کو بیرته بیا راغی، چې بیا ځم بیا راځي، بیا ځم چې کلیک کوم هم راځي، ډبل کلیک کوم هم راځي. نو مطلب ایونت زمونږ ټول کال کیږي. اوس مونږ لا پته نه لګي چې کوم ایونت کال شو. ګوره زه راځم اورلا ایونت کال شو، موږ لا پته نه لګي کوم ایونت کال شو. اوس مې ایونت کال شو، موږ لا پته نه لګي کوم یو کال شو. کلیک کوم موږ لا پته نه لګي. نو زه غواړم چې هر یو ایونت کال کیږي، مال پته ولګي چې کوم ایونت کال شوی دی. نو دا غل لپاره بیا تاسو څه کوئ، دا چې کوم ایونت تاسو پاس کړی دی د دې په دې فنکشن کې به تاسو یو پارامټر پاس کړئ. ما تاسو یو پارامټر ته تاسو هر څه نوم ورکول شي. موږ ورته ایونت ورکو، مخکې ایونت ورکړو، اوس ورته ای ورکو. نو زه غواړم چې موږ ته دې ټایپ معلوم شي. نو ټایپ به څنګه معلومیږي، نو دا غل لپاره به زه ورته چې ویریبل او لیکم چې ای ټایپ مطلب ایونت ټایپ، او زه ورته لیکم چې کوم سره ای دا د دې ان زمون هدف دا دی چې دا کوم ای دا او دا خو ما سينو مولیکو. نو ای دا ټوټل لیکم چې ټایپ. نو ټایپ به دې ته ورکړي او دا به سو کې دا به دې H1 ته ورکړي. نو موږ لا پته ولګي. نو زه راځم لیکم چې دا کوم سره H1 دی، په دې کې چې په دې کې HTML سیټ کو، په HTML کې چې واچو ای ټایپ واچو چې شه دی. نو دا مې واچو سم مې ګور سالم سفری لوډ کوم. نو ګوره چې کله انټر شوم نو موږ ته سوې چې ماوس انټر، چې کله لری کوم ګوره ماوس لیف، بیا ځم ګوره ماوس انټر، بیا لری کوم ګوره ماوس لیف. نو موږ لا پته لګي چې کوم ایونت کال کیږي ټریګر کیږي. چې کله کلیک کوم نو ګوره وی کلیک شو، چې کله ډبل کلیک کوم نو ګوره وی ډبل کلیک شو، چې کله لری کوم نو ګوره ماوس لیف شو، چې زم ماوس انټر، چې کله کلیک شو ډبل کلیک. نو په دې رقم تاسو کولای شئ دین استفاده وکړئ. تاسو به چې راوساده دین نو څه مطلب شو. نو دا اوس ګورم دغه یو فنکشن تاسو سره یو دی، ایونټونه تاسو په شمار لګولي. اوس د دینه په استفاده یو کنډیشن چې کده کنډیشن په اساس یو کار وکړه. مثال خبر زوم چې کله په دې ماوس کلیک انټر شو یو کار وکړه، چې کله ماوس لیف شو بل کار وکړه. څنګه د سی ګوره. نو ټیب کې هم ته الریډي ویلیو راځي. نو لیکم اف کا چیرته دا چې کوم سره ای ټیب ده دا مساوي شو چا سره له ماوس انټر سره. نو تاسو کا دنه راشه او دنه چراغ لید چې زمون کوم دف ده ام دې ته سټایل ورکوم. ګوره دا چې کوم دف ده بیک ګراوند کلر چیک د دې سیسه سو لگاوا او دې چې کوم څه بیک ګراوند کلر ده هغه ریډ کا دا مې ورته ولیکو. اوس راځم سفری لوډ کوم. ګوره صفه مې لوډ کا راغلم، ګوره ریډ شو. اوس هم چې بیرته لری کوم نو کلر باید بیا بدل شي. لری کوم نو بیا دې کلر بدل شي. نو بیا ورل شي کوم مخکې کوډ ما اصل لري کو هغه باید شو شي. نو ځلې کوم چې دا کوم سره H1 دی په دې کې HTML لګاو. HTML به موږ سره ای ټایپ وي. ای ټایپ وي دا مې ولې. اوس ګوره سفری لوډ کوم چې کله راځم بیک ګراوند کلر بدل شو، ماوس انټر راغی. اوس چې کله ماوس لیف کې نو لیکم ال سیف کا چیرته دا چې کوم ای ټایپ دی دا مساوي شو له چا سره د ماوس لیف سره. نو څو کا دنه براشي او دنه راتلو سره بسو کې دا زموږ چې کوم دف دی د چې کوم بیک ګراوند کلر سیسز به ولګوي. موږ دا چې یو سیسز به ولګي بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر به چي وي، بیک ګراوند کلر به موږ سره پرپل وي. د څه کلر شته دی به ولې بني. اوس ګوره چې کله راشم ریډ دی، چې کله لری شم نو پرپل شو. ریډ پرپل ریډ پرپل. ګوره ایونت فنکشن ما یو ځل لګولې ښه ما یو ځل لګولې بار ایونت امغه یو ځل ما ایونتونه لګولې بس دلته اف کنډیشن ما چې کوم. اوس کله بیا دا ال سف کاپی کړم دلته بیا پیسټ کړم
او ورته ولیکم که چېرته په دې باندې چې شي کلیک وشي لکه چې دا مساوي شو له کلیک سره نو بیا څه وکړه دا بیا چې دا بیا داسې وکړه چې دا موږ سره سلاید اپ کا نه سلاید اپ نه بس دا موږ سره چې د دې یلو یې کا خلاص اوس هر یو جدا جدا کار کوي راغلم ریډ شو لره مې کو پرپل شو کلیک مې وکړو یلو شو نو دا موږ سره ټایپ دی چې تاسو کولای شئ په دې باندې ایونت ټایپ معلوم کړئ چې کوم ایونت ټریګر شوی دی کوم ایونت کال شوی دی او دینه تاسو کولای شئ استفاده وکړئ